दहशतगर्दी नामंजूर, ये दहशतगर्दी नामंजूर, ये गुंडागर्दी नामंजूर, ये गुंडागर्दी नामंजूर, एक पोस्ट पे गाली नामंजूर, एक पोस्ट पे गाली नामंजूर, ये अफरा तफरी नामंजूर, ये अफरा तफरी नामंजूर, ये कर्फ्यू मर्फ्यू नामंजूर, ये कर्फ्यू मर्फ्यू नामंजूर. ملګری دوسه تو پاتاوی چې څورې مخ کې پښاول کې دغه ریاستي فوج چې ځونتا د مسلمانو فوج یای ځونتا یې د پاک فوج لقب ورکړای دی دغه د مانتوی سره تعلق لرین کی څلور به ګناه کسون جلال الدین صلاح الدین نصر الله او حکیم الله په بدردی سره قتل کړل پښتون پکې غر کیږي څنګه ازادي ده ملالۍ مو پوریږي څنګه ازادي ده ځوانان مو قتل کیږي څنګه ازادي ده کورونه مو ورانیږي څنګه ازادي ده د جلال الدین او د صلاح الدین لاشینه د څه سرکوري جرګې چې هغه په لاس اوته کسون باندې مشتمله وه د دغه په موجودګي کې د اف سی او د پولیس بوله په زبردستی باندې شاخ کړل نه د کلی خلک ته دا موقع ورکړه چې د دوی مخینه وکسي او نه چا د دوی جنازه وکړه ये जो नामालूम है ये हमें मालूम है نو دا تیر شل کلاو دوی میش مړاولي خو دا ویس دوی په میش باندې یوه نوې ډرامه شیري کړه چې یو ورځې مړکو پانه باندې جنازه چاته نه ورکوي رها کرو علي وزیر رها کرو رها کرو رها کرو علي وزیر رها کرو چې کیم نصر الله دی او حکیم الله دی د دغه لاشینه د ویسا پورا د فوج په کلا کې دي فوج دا ورته یایي چې دا ساړي وو پټ په توره شپه باندې ښخوئ چې څوک یې د دوی نه مخینه وویني او نه په دوی باندې خبر پښتون پکې غر کیږي څنګه ازادي ده ملالۍ مو پوریږي څنګه ازادي ده نو بې ګناه خلک یې مړه دي میش دا یایي چې میش په خپله خوره مزید په یوه شکل کې دا دهشتګردي نه ماني او د دغه جبر خلاف نن پښتون تحفظ مومنټ جنوبي وزیرستان په نه ځایونه باندې د احتجاج اعلان شوی دی د انګور اډنه د ازامرسک پوره د تنایي پوره د کوټکي پوره د ماکین پوره د چغمالي پوره نن دا ټول خلک راووځي او دغه ریاست او دا یایي چې مزید نه مو ته په وزیر ماسي تقسیموای شي نه مې په خلینه تقسیموای شي چې په پښتونه چیرته باد اریځ وي د هر ځای پښتینو په سر ووځي